وایي ستا دربار کې مې لاسونه پورته کړي، خدایه تخم مې پوره هر یو ارمان کړې، او د کابل رڼا دې ته چرته نشي، خو که کېږي دغه تور پنجاب خو وران کړي. زه هم خپل وار سره ټول راغلو ګډونوال ته ښه راغلاست وایم. غزل وایمه، وایي ګډوډ خوبونه دي چې زه یې وینم د ستا یادونه دي، چې زه یې وینم له شماره وتې دي قربان دي شمه څومره دردونه دي، چې زه یې وینم له شماره وتې دي قربان دي شمه څومره دردونه دي، چې زه یې وینم کټ مټ د لوی افغانستان په شانتې بلها غمونه دي، چې زه یې وینم کټ مټ د لوی افغانستان په شانتې بلها غمونه دي، چې زه یې وینم خدایه دې ښار ته چا ازار کړی دی هر خوا مرګونه دي، چې زه یې وینم خدایه دې ښار ته چا ازار کړی دی هر خوا مرګونه دي، چې زه یې وینم په مخ دې ښه شه زه یې وړی نه شم ستا ډېر نازونه دي، چې زه یې وینم په مخ دې ښه شه زه یې وړی نه شم ستا ډېر نازونه دي، چې زه یې وینم او څنګه جدا یې کړو یوسف له یعقوب دا څنګه زړونه دي، څنګه جدا یې کړو یوسف له یعقوب دا څنګه زړونه دي، چې زه یې وینم د سیال هم پورې هدیره کې یاره ښه خرمانونه دي، چې زه یې وینم. یو ډکی غوانتې نظم وایم، وایي هر ارمان ته مې په چیغو چیغو ژاړم، لون ګریوان ته مې په چیغو چیغو ژاړم، د غربت په اور کې څه وایم سوځېږم، نه مې لار د خلاصون شته او نه خلاصېږم، څوک مې نه پرېږدي چې جوړ شم ودان شم بیا زرغون شمه، شنه دښته د ابدان شم په سینه مې د چړو داغونه پاتې، څه مې خپل څه له پردو داغونه پاتې، زړه مې چوي زه له خپل ځانه مرور یم، څه د وخت له زورورو سره سر یم، څه کابل څه پېښور رانه خوړلي، انقلاب سړي د سر رانه خوړلي، که ټوټه ټوټه پرې کېږم په شا نظم، که ذره ذره پرې کېږم په شا نظم، له سر تاو مې سپین کفن دی دا به وایم تر اټکه مې وطن دی، دا به وایم نور څه غواړې لال او زر درنه قربان شه جار وطنه، زما سر درنه قربان شه ته مو مور ستا ساتنه په موږ فرض ده پر دې لار کې سرشیندنه په موږ فرض ده نه مو کړې غلامي د زورورو، ستا ساتنې ته ولاړ یو موږ بې زغرو، د پامیر غوندې مو لویه حوصله ده د شمشاد څوکه لا هغسې تیره ده، زه د وخت د زورور کیسه کې نه یم، زه یاغي باغي د سر کیسه کې نه یم، ما د خپل تابوت کفن خبرې وکړې، ما د لر او بر وطن خبرې وکړې، دا یې وخت دی په وطن مو نن پکار دی، موږ جنگ نه غواړو مجبور یو جنگ پکار دی سیاله، ټول واړه زاړه ورته تیار یو، د وطن په نن کمرو ورته تیار یو، د وطن په نن کمرو ورته تیار. مننه.